کم خلق چې دلته راته غواړي نو قدرمند کتونکو ضرور ځان سره سره وړي، یخ سادر راوړي، یخ کوټي راوړي، ګرمه کوټي راوړي، یخ نه او ګرمه سادر راوړي، ګرمه کوټي راوړي. کله کله موږ اوسان خطا شي په دې یخ نه حالات ګډوډېږي، خو تاسو چرته مزې موږ سره اوسئ او پی کې سټار افیشل سره.